د هیوا ټول صنعتکاران او سوداګر دي د پاکستان پر ځای لنور وبدلو لارو سوداګری ته مخه کړی وین تقریبا د شپکس او څخپور د قلمون هغه درمل چې په افغانستان کې وستول دي دغه وروما په خپل سرګلیدې لکه چې کپسول می وسکري دي لږ چونه و یې پاکستاني درملو ویوه او جوا چې خالک اولیات ور کوي یې ویریټونه او سار ځان بل د خلکو ومزغو کې ډېرش کال ورته کمپاین شو مارکیټینګ شو چې ملزیا کې مو یو قرارداد کړه دي چاغې کې د کینسر دوا یانې مشتدي نور جنرال دوا یانې مشتدي په ونيسان کې اکثریت د خلکو شکایت دا د کیفیت ستونزو ځین وخت په شومګه دی وې نمونه به بماینه کولې نمونه به منفي راتللې د پکلنې ډول د سلګونه میلیون ډالرو د وټول اصلي ایت له پاکستان څخه د بی کیفیت دوا ورود دی د کیفیت په برخه کې خپل مافیا او تجاران په هوغو کې ډیر لاسوهانه کول ترشل فیسدپور <متصف> الحمدلله اوس مخفل <متصف> مارکیټ شته داخلي تولیدات څخه مشکوک وو مر الحمدللہ تر اوس تاریخ پره تقریبا یو سل څونی وی قلم ادوات تولید درو یان تقریبا 260 څخه پور د قلمونو هغه درمل چې په افغانستان کې وست تولیدی داسي د دا تجارت پر ځای باندې صنعت مخ کو او افغانستان د تجارتی مملکت پر ځای په صنعتي مملکت بدل کو ورا یوو میا شولاندی حمدال ماري له پاکستانی درملو ډکو خو نن نه یوازیدا چې تشنه ده بلکې زایي هو درملونی ولي چې همي قیمت خدي او همي کیفیت افغانستان نګدی کی و میا شولاندی په خپل تاریخ کې یو تر ټولو سخت ننګون کې خو پر ځای پرې کړه وکړه مارشيبه ده چې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستيال پکې یو تاريخي ګام ورته کوي د هیواد ټول صنعتکاران او سوداګرګي د پاکستان پر دای لنورو بدلو لاره سوداګري ته مخه کړی دی. دې نه لري نو یو ځېموج تجاران ضمان کړی بلکې بازارونه عوامله شه هم دستون سره مسکل دي فاجي کې هیڅ شت نه تا چې لومړی صحیح څوک تور اساسي ستونزه او د پکلاني دوونکو د سلګونو ملیون ډالرو د وټول اصلي اړتله په پاکستان څخه د بی کیفیت د وا کورو دي په پاکستان څخه د دوا وادي دونکو څخه پکینګار ورم چې خپل واردات مو له نور هوادونو او مور لارو څخه تر سره او یو تر جره له بدلو لارو استفاده وکړ دا پریکړه په داسې شرایطو کې خورا سخت و چې ټول تکي پر پاکستان وخو اساسي پوښتنه دا ده چې پاکستان افغانستان ته څډول درمل راوړی دی یبه خبرت دي یو مسلکی فوټوګرافر شمه هوایمه د پاکستان د افغانستان کې په هغه شرایطو کې چې پاکستان کې ډیر پوه کې وو ترها قندازی کور نه استعمالیده چې زمونږه تکید ټول پر پاکستانی د وابلندیوسی زمونږه تکې په ترکی د واگانو باندې وو، ইরاني د واگانو باندې وو، هندي د واگانو باندې وو، چيني د واگانو باندې د تر څنګه نن الله الحمد د امارات په سلور سلونی مکلو کې اسلامي امارات په دې وته وانیدم چې د بحريني دواګان ترڅنګ په خپل تولید درو داخلي ودان کې یعنی زمونږه تکیه د سيدر کووله شمت تر 30% کو لري کوم بحريني دوا باندې و ام البته په پاکستان کې دوا او پرکمانده دي خو د نور همسایي هیواد او خپل داخلي کې درملو څخه موږ استفاده کولایم خو خاص اخیزه د حکومت په اړه کې او وسند صحت په برخه کې ندي راځي په دې هم پوه شو چې موږ له پاکستان څخه څو قلمه درمل راواردول لنین کمر اوس مهال یوازې پاکستان نه بلکې زموږ نږدې غونډې هیوادونه کا ایران هیواد هم درنګ اوس پاکستان هیواد ځینور هیوادونه افغانستان ته درمل رليږي دوی بلابل درمل تولیدات لري داسي مارکیټونو لري غوښې مکوله شو د خپل هیواد دغه کومه ارتيیا چې د ترن پورکرو ینيوازي د افغانستان ته کې په پاکستان باندې نه د هسبو همدار چې وکوله شو د خپل داخلي تولیدات ترڅنګ هغه هیوادونه افغانستان ته با کیفیت درمل رليږي دغه سره په دوامدار شکل باندې کار وکړو د پاکستان هیواد هم افغانستان ته درمل راتل البته پاغی کی یوستون زده د اوچی په افغانستان کې اکثریت د خلکو شکایت د کیفیت ستونزې وځین وخت په شومګه دی وې نمونه په وماینه کولې نمونه به منفي راتللي هم درنګ د قچاقي درمل ستونز هم واچې دغه په فرضې کې رخي پر جریان کې یو پوګدوالي کې اکثریت د صحات تل چل تبدوي لوري قچاقي درمل افغانستان تر علي کې دل لني کوم رغه دی قچاقو د مخنيوي کوم قانون شې د عليقدر عملو من حفظه الله لوري توشې په هغه کې واضح د قچاق د مخنيوي لپاره یو بین الوزړتي کمیټه جوړه شو چې دغه په توشې بانيوس موږ الحمدلله توونی دلته چې قچاقي درمل <سؤال> مخنيوي وکړو همدارنګه په عموم کې څومره چې د پاکستان درمل <سؤال> راتللی ویو اندازه ولشن تقریبا تر دیرش سلنه شاوخوا پوری درمل زمګ مارکیټ غويني ولاو ولیوز موږ هڅه همدار شي وکول شو دغه هوادونو سره تعاملات وکړو دغه هوادونو سره درمل په برخه کې به تفاونامي ولرو شي افغانستان مارکیټ پورې کړو د ویل پر مشکوات برابر کړی د هواد قرار قرار د زنباسیانی پر لور ګامونه پورته کوي یووازي درمل نه دي بلکې له پاکستان سره له 214 هېڅ هر ډول لارې تړل شوې خو افغانستان د ژوند سره همغې سي پچټکي اخلي او هر ورځ لیونه یو هواد سره په ټولو هغو برخو کې هوکړل کېونکې چې په خوای له پاکستان څخه پورې کولې بخوا د همدرغه هواد نګدې نیمای بازار د پاکستان درمل نیولې وخو اوسې قرار قرار لمنه پټولې دوه د ورستې سروې د معلوماتو لمخې اوس مهال په هواد کې لښپک سوقلم زیات درمل په کور دننه تولیديګي له نیکمرغه تقریبا په دروستوي کې حکومت سروي وکړي او تر 30% پورې الحمدلله اوس مخفل مارکیټ شته د داخلي تولیدات څخه مشکوک او ان تقریبا د شپکس او څخه پور د قلمونو هغه درمل چې په افغانستان کې وسته تولیدي په دروستوي کې د یو سر دیر څخه پور تزموګه رجیستر فابریکي چې په داخله هيواد کې طبي تجهیزات همدارنګه اې درمل تولیدات لري په دروستوي کې زین هغه فابریکي چې هغه الحمدلله نړیوال معیار ته پورې کړی ول په تقریبا 2000 په شاوخوا کې هغه جي ام پی سرټیفیকেটونه واخلي سل یو څه ډیر مثبت د غدارشي په دروستوي څوک یې زموږ زنی تولیدات شي ولغه په خپل افغانستان کې الحمدلله تولید شوی ول اوس مهالغه یمن ته همدارنګه عراق ته شام ته د افغانستان څخه ولې ګرځول یعنې دا هغه څه دي چې الحمدلله په افغانستان کې زموږ تولیدات شې نړيوالو معیارات سره برابر شوی او تر دې راه د پر خپل مارکیټ مشهور کوي خای دا به تاسو ټولو تجالب وي چې پاکستان څخه په بیلا بیلو لارو داسې درمل راتلل چی منس کې د رغوون کو مواد او پرزای چونه اچول شوې و ډاکټر خیبر صحاکرات په همدي اړه د خپل استرګو لیدلې حال وایي اموکسین دی نه پرو ویو دا واده ما تلیفون راځي ورته وکیږي دا دغه دوا مې په خپل استرګو لیدلې کله چې کاپسول مې واڅرله د چونه وکی یعنی اموکسین له هغه درمل چې د پاکستان څخه وارد دی ده چې کیفیت یې څنګه وو څنګه نو هغه باندې نه هو دی یعنی دا چونه مې خپل لګیده ده دا دلته وو د پاکستان کې هغه درمل چې ما تاسو مخکې اشاره وکړه چې په دیموکرات جمهوریت افریقا کې لونه کې اکثره مافیا او کډه کلاس درو ده کوم تاجرانو چې درمل وری ډول د کیفیت لپاره دی خپللته کمپنۍ ته ویلي په هرنۍ هوا ځو کې او درمل چې وری دي اکثره به کیفیت او ملټینیشنل کمپنۍ نس وطن خوې د هغه کمپنۍ چې ول خل کمپنۍ مثله خرابه دا وایو چې په هیڅ وجه یې وناروخته کې په یو ډو سره هم ورکوړي تاثیرات نه دروږي د اسلامي امارات څلور خال تیر شوی خوایا تاسو پوهیږئ چې په همدی کلونو کې आवाज د درمالو د تولید دريوي کمپنۍ په کار پیل کړی د عجیب نه د خو په دې په هیغو چې د درملو تولید او په دې برخه کې پرزان بس یاینه او د وخت اړتیا لري او لدی ورها خو د هم مهمه چې و وایو د نړۍ لوی لوی هوادون لا هم د درملو واردات لري او دا یو معمول دی خو ډاکټرانو وایي د یوخه انتخاب په توګه پاکستان هیڅ وخت د باور وړ ملګری ندی د سید حدی تفل روختون رئیس رحمت الله ر وفیراته په ها ویلتون غږیدلې چې پاکستانی درمل ولې بیا غیزی و زموږ د خلکو لاسرسي چون ډیر لاندو مساری په لاند خوڑل ځکه خلکو پاکستان ته لیوالتیا زیاته شوول او زموږ د ملت لپاره دا شذکه نو چې دغه دواوی د لوکل کمپنیانو وی او اثرات یې پر مرزانو باندې د کیفیت لنګا څخه کوم نو مثبت اثرات ډیر کوم نسب وت هغه ملټینیشنل کمپنۍ نړیوالې دواوی او دوهم دغه دا چې دلته د قيمتونو د هغه زیاده نو د کیفیت په برخه کې خپل مافیا او تجارانو په هوغو کې ډیر لاسوهنه کول دوه مه له چدا کدا هیڅ څو چهل ته مستقیمه د کمپنیانو څخه خریداري نه وي ز موږ هر شخص به د ډیستریبیټر څخه بخریداري کول نو بینه اندلته به یو بل هغه پیسې دي اصلنه د مپاد هغه به ډیستریبیټر سره تل په دوهم ځل کې به هم دلته بیا هغه کیفیتونه به هم, هم دوړ او کیفیت به بي کمزوري روفی واي د افغانان نفوس د گاونډیو په نسبت کم دی او کله پاکستان مخره وګرځو نو بل هر هیوا د در درملو په برخه کې زموږ اړتیاوی پوره کولای شي بالکل ځکه د پاکستان نفوس چې دی نسبت د هندو په تناسب و نه پسته تدیر کم دی نو دوی بالکل د کارکوالای شي او هاغه په دې معنی باندې چې هند خپل خام مواد تقریبا ټولې نړی ته ساجروي او ايني شکل باندې چین د چین څخه خامواد نو دوی ته هلته ارزانم تمامې جوړوي هیڅ کله کمبتیا نور سره پیدا کیږي نور هی ودونه په تناسب د پاکستان چدي خامواد له نور نړی څخه راوړې دي یو ور پروغوې باندې ټیکس نو محصولات لویږي او بیا دوی د هغه څخه تولید کوي نو دا نسبتا د هین تر دوا قیمت لويجي او زموږ د افغانستان ا رچوي چې دا بالکل ارہیات پرکووالې شي هیواد کې د درملو تولیدونکو کمپنۍ ولډالي د اسنو فارما شرکت رئیس محمد سعید صدیق راتوای تر یو سل نوې قلم ډیره دوا تولیدوي او د غو تولید له هغه نړیوال سټانډرد سره برابر دی چې وروختیا نړیوال سازمان ټاکلې دی مو الحمدللہ تر اوس تاریخ پورې تقریبا یو سل څو نیو قلمه دوا تولید لرو او کیفیت د دوا هغه ضرورتونه هغه غښتنی چې دبليو ایچ او ای په یو د معیار د تثبیت لپاره غواړي مو الحمدللہ ټوله تعقیب او پر هغه معیار مطابقت مخته شو او د افغاني تاجران څخه اضافه درساس د در غښتنی دامي غښتنه د دا چیراسی د تجارت پر ځای باندې سونات مخ کو او افغانستان د تجارتی مملکت پر ځای پيوسناتي مملکت بدل کو چانسونه هم ډیر دي دی، امکانات هم ډیر دي دی، سہولتونه هم ډیر دي دی. ان شاء الله ډیر آرام او مستريح ژوند به په مخ کې ولري کتاسه سونات خواته مخ کې ان شاء الله دغه شرکت خامواد له هند چین او اروپاست خطر لاسکوي او د هیواد ټول ولایتونو ته خپل تولید په اسانه او ارزان ډول رسوي له پاکستان څخه نګدی سلو کمپنیو افغانستان ته درمل راوړېدل خو دا یو واضح هغه کمپنی وي چې په کور دننه ثبت او راجستر وي ولی داسې کمپنی هم وي چې ثبت نوي او درملي راوړېدول په همدی اړه د درملو ورېدونکو ټولنې مشور وایي دیر شکل د پاکستان درملو ته مارکیټینګ شوی و نو زکه خلقو دو درملو ته زیات لومړی توبر کاوه ی پاکستاني درمالو یوو واج او چ خلک اولیات ور کوي چې یو ریټن یو سازان بل د خلکو په مزغو کې ډېر ښه لاره اوټا کمپاین شو مارکیټینګ شو نو کوم بیټر یو کو حواله نه لري نسبته چین ته ترکیه ته بنگلاديش ته اندونزیاتا او نور دسی ووادونه چې د مرال دي نور خواله پکې نو سیر ډیر ښهاله په دته تقریبا د مورو چیو کنه بدلی مو موجوده, دا. موجوده و سمه تجارتان لاګیا دي بدل ر پیدا کی وی او امارات هم انشاء الله چې وادي کړی د مقندار تم سفر درلوده جناب صاحب برادر سره دوه ناشته وکړی واغه ناشته کوم موجودو چې کم د اعلان کړو کابل کې نوی وازیدات چنند پاکستانی درمل او پیر او پلور په کمرنګ کې دوډي بلکې هغه کمپنۍ هم د بديلو لارو په پیدا کولو بوخت دي چې ل پاکستان څخه درمل راواردول مونګ د همدغه کمپنۍ او جاج هم اخیستې دلته زړګونه کسان په کار بوختو خو ګټه وټه تر ډیره بیرته پاکستان ته ورتلله دا یو ازي درمل دغه یو کمپني نه وا یو ازي په کابل کې سامي ګيتس فايزر هيلثين هيبد فارما او دا سينوري هغه کمپنيانه وي چې د اسلام اباد به درمل راواردول خو آیا دا کمپنيانه بعد خپل کاروبار لپاره له نورو هيوادونو سره تړونونه وکړي په دغه وختونو په دې شرایطو کې چې کله دا مسایل راغلن نو بیا موږ نورو ملکونو طرف ته رجوع وکړو اولین قدم کې موږ اوس پاکستان کې یو قرارداد وکړلو نو اجنپنوم باندې چې دا بیسیکلی کمپنۍ د ماليزیا د دوی پتاشکان کې یو فابری کالري د کدویم برانچ لری نو اوس سره یو قرارداد وشو مخاطبته مالونه مراغلل د سره خوا کې ماليزیا کې موږ یو قرارداد کړی دی چاږي کې د کینسر د ویانې مشتدي نور جنرال د ویانې مشتدي پکې شغابم د ريجستریشن او د فروسه باندې چونه سندونه په کار دی غي د پرغه به د افغانستان سپارښتنه د وزارت خارجه نه تایید شي وسی نو د زری چرې شغ ريجستریشن کورونم شروع کړی دي تر ټولو ښه خبره دادم چې د تهور د دي سرحد بندیدل بار بار او خاص کر و سني نظام چې کله د پیسې لا وکړه چې نور به د پاکستان سره تجارت نکو زک دوی همشهات تجارت او سیاست سره یو بل سره کنيکټ کوي نو خوشبختانه بالاخره دا مشکل حالات د دې بای سوچمګبید خپل صنعت ترپ ته رجوع وکه هغه شایم چې نور موږ دې بار نه راوړل مور موږ بید په وطن کې پکور دینه نه جوړ کو الحمدلله موږ یو دې فابریکا په جمع خان محمدي پارک کې تقریبا دې سختمان دې ماشينري ماشینری مرار رسیدلې ده نه هې پیڅه دا کورونه ټول ختم دي یو پیڅه اغه کورونه چې څو سېل دی لیبراتوار دی چې اغه دی بیرون را روان دي اغه راځي نو نور عملا بموک پروډکشن طرف ته دی جوړولو طرف ته مغلاړ شو سره له دې چې په کور د ننه د درملو د تورید لپاره غامونه پورته کیږي خو هوا د لا هم په دې برخه کې ځان بسیا نیته نه دی, دی رسیدلې و اوس د بیا ساسي پښتون په توګه باید دا ماتراښی چې کتر دریو میاشتې پورې لپاره پاکستان څخه د درملو واردول ونندره ولشي آیا په دې برخه کې به دا نو پيدا شولارو هيله لمنځه لاړ شي د نړیستني اسلامي امارات په عموم کې پالیسی داري شي د خپل داخلي تولیدات ترڅنګ د هغو هوادونو سره هم راکړه ورکړه ولري چې د افغانستان د خلکو لپاره یعنی ګټور ثابت چي د خلکو لپاره په کیفیت درمل راوړي په همدغه اساس باندې په دروستوي کې د امورختی وزارت د رهبری لوري د بلاروس هیواد د مسؤلینو سره هم درنګ د ایران هیواد د مسؤلینو سره چې روزموغه مجلس سره د لوري د ایران هیواد د خوړو درملو مینه افغانستان ترغلې وو په دغه مجلس کې ادونه او شوشو چې موږ باید هغه څه چې د موږ د تجارانو لپاره سنتیا ورا منست کې هم زمږ د ورسونکو لپاره ارتيای دی په دغه خبر خوانی باید کار وکړو لنی کوم چې موږ مثبت لرو په دنګ دي چې ما ان شاء الله د ایران هواڅ سره د نور هواډون سره د 10 تفهمنامې ولرو چې هغه به د افغانان ته د مرال راوردل لپاره زمينه سازي وکړي یوس چې موږ زیات تمرکز پر کډغه دغه چې نور هواډون څخه موږ خښتنه هم دا کړی چې په افغانان کې باید دوی د مرالو په تولید باندې سرمایې گزاري وکړي او ان شاء الله ماید همدار چې ځینې وادي شوی د افغانان کې په خپل هم تولید ولرو یې دې تر څنګه وسل لړ مهاله ته باندې په دغه هواډون څخه مخکبل ارتيیا پوره کوو په سخته وجه کې راګیر د اسیا ځړنن د تاریخ یو حساس پړاو نتيریږي په تښمنګولو له وسر سخت دښمن سره مقابله سخت د خو د فرهادي اعظم پر وړاندې غورنه هم چ پکېږي او داسې کاري چې د وخت په وجوونکی سمندر کې دغه هوا د ورکه شوې بیړی قرار قرار د ساحل لاره پیدا کوي